أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. د نبی صلی الله علیه وسلم سیرت او تاریخ چې څومره ګوري دا ټول سیرت د نبی صلی الله علیه وسلم دا په جهاد کې او نبی صلی الله علیه وسلم چې څومره عمر تیر کړی دی دای په مجاهده کولو کې د الله د دین د غالب کولو لپاره تیر کړی. کله چې نبی صلی الله علیه وسلم په مکه کې وو نو هلته جهاد کړو او ټول ژوند په مکه کې په جهاد کې تیر کړو. صرف دومره و چې هغه جهاد د نبی صلی الله علیه وسلم چې وو دا بالحجه والبیان والدعوه الى الايمان والاسلام. نبی صلی الله علیه وسلم چې مکه کې زندگی تیروله نو جهاد یې کاوه، خو هغه جهاد د نبی صلی الله علیه وسلم چې ونو د بیان جهاد او د دعوت جهاد او د حجت د بیانولو د اسلام او د ایمان ته د دعوت ورکولو جهاد او دې خبره ته جهاد قران کریم ویلې، یعنی یو څوک د الله دین ته را بلل کوي او یو څوک خلکو ته د الله کتاب بیانوي یا یو څوک خلق اسلام ترابلی یا یو څوک خلق ایمان ترابلی دیتا اللہ تعالی په قرآن کې جهاد ویلې لري. الله قرآن کې سورۃ فرقان کې خپل نبی ته داسې فرمایي ولو شئنا لبعثنا فی کل قریة نذیرا فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا. الله فرمایي خپل نبی ته زما نبی کما غوښتره ما په هر یو امت کې په هر یو کلی کې په هر چا کې یو نذیر د دې جهاد د پاره لګره. خو زما نبی خیر پدې کې لري چې تمام ټولي دنیا د پاره دی جهاد ترا لګلې او الله خپل نبی ته وی زمان نبی د کافر خبره باندې مانی او بیا وته وی وجاهدهم به جهادا کبیرا. زمان نبی د دې قران په بیانولو باندې د خلکو سره لوی جهاد وکړ. الله په خپل کتاب کې دی قرآن بیانولو تا یا دی درس کولو تا یا دی دین ترابللو تا یا د خلقو تا حجت و دلیل بیانولو تا اللہ پا دی قرآن کی جہاد کبیر ویلے. او زمان نبی دیار لسکال پا مکہ کے دغ جہاد کولو شپاو رز بے خلقو تا دین طرف تا د قرآن پا وسیلہ ذریعہ بانی خلق رابلل لگ. کلداسی موقع هم راغلی د زمان پا نبی بانی چې دا جهاد هم په مکه کې نشو کوله نو طائف ته د دې جهاد د پاره تللی. اگر چې طائف ته د دې جهاد د پاره تللی خو چې څنګه تللی د سی واپس شوی او مانه چا ولا خبره نه ومنلې. هغه کې الله حکمت او چې دا خبر یاد ساته دا جهاد هم چې تکي کڅو کې د سرمنی ودی منی کني نه دی منی او کو چا اصلاح پکېږي دی او کله چا پینې کې غختب خپل ذمہواری خامخه که په خپل کلی کې دا جهاد نشي کولای نو بل ځای ته بځیلاک. اگر که د بلې علاقې خلکو کې یو کس پځې دی چې زما په نبی باندې ایمان راوړي او زما د نبی دا دعوت ومني دا غي پځې زما د نبی بی عزتی شوی ده لګ والے شوی دی وشتل شوی دی لګ. دا ولنه جهاد او زما د نبی په مکه کې
او دې ته متصل زما د نبی دویم جهاد شروع شو چې هغه هجرت کول دي که د الله د دین دپاره د الله د دین دپاره هجرتونه شروع کړه او پرې هجرتونو کې په ټولو کې اولنې مهاجر چې دی هغه د نبی صلی الله علیه وسلم صحابي مصعب ابن عمیر رضی الله تعالی سو وخت هجرت حبشه ته وکړو خدای نه رستا بیا مدینه ته چې هجرت وکاو اولنې مهاجر شو دا ډیر لوی دا د ټول جهادونو کې دا به ډیر ګران جهاد دی چې هغه ته جهاد هجری وای یعنی جهاد د هجرت کول والله دا د ټولو نه ګران جهاد دی ګران څه کوي ستانه بخپل د کلی کورونه د خپل کور هغه کور چې هغه به تا پکې ښه د مزې ژوند تېرولو هغه به دنه پاتې شي خپل خپلوان به دنه پاتې شي د خپل علاقې اسمان او غر به دنه پاتې شي پته به نه لګي چې ته بل ځای ته چې ځې نو هغلته به څوک امن درکوي که نه څوک ملګری به دي که نه څوک د خبرو د اترو به دي او که نه دا هجرت دا جهاد د بل جهاد نه ګران دی او بیا خاص کر د هغه چا دپاره دا جهاد ډیر ګران دی کم څوک چې د مخکنۍ زندګي د هغه د خوند او د مزې وي دا جهاد هغه خلکو ته به ډیر ګران دی د مصعب ابن عمیر په باره کې راځي دا چې مکه کې و ځوان و او نبی صلی الله علیه وسلم د ده په باره کې فرمایلی و مصعب خو هغه سړی دی ما رأیت احسن ذی لمه داسې ښایسته سړی چې د مصعب وي داسې ښایسته سړی رسول الله وایي ما د بل چا نه وي لیدلی وما رأیت احسن حله داسې ښایسته کپړې او پستې کپړې چې مصعب ابن عمیر به اغوستلې رسول الله وایي داسې کپړې ما د چا نه دي او د الله نبی فرمایي مصعب ابن عمیر چې کومه زندگی د نعمتونو په مکه کې تېروله داسې نعمتونو والا زندگی ما خو هغه مصعب چې دومره مزیداره زندگی کې و خو چې مدینې ته هجرت وکړو د داسې یو جهاد سره مخامخ شو په حدیث د خباب ابن العرت کې راغلی دی خباب وایي موږ هجرت وکړو دا جهاد هم چې وکړو زموږ اجر په الله لازم شو په موږ کې ځینې داسې صحابه هم تیر شوي دي چې هغوی د دنیا یوه مذهب پسته هجرت نه هم نه ده حاصله کړې څنګه موږ چې مدینې ته لاړو زما ورور مصعب ابن عمیر چې شهید شو په احد کې هغه ښایسته څڼو والا ښایسته کپړو والا سړی هغه ښایسته ژوند والا سړی چې کله شهید شو د هغه د کفن سوا د یوې کپړې نه بل څه نه و لږ چې کله موږ به وله پې پټې کړې خباب وایي هغه یوه کپړه وه هغه هم لنډه وه سر به ښکارېدو موږ ته د الله نبي وفرمایلې هغه ښایسته څڼو والا سړی هغه ښایسته ژوند والا سړی دومره د دنیا نه په داسې حال کې لال خیر دی سر وله پټ کړئ او په دې خپو باندې وله سرګړی واچوئ لږ ډېر ښایسته جهادو دا ډېر ګران او دا دویم نمبر زما د نبي اخرنی دا جهاد چې کله نو محمد رسول الله اخر د ابوبکر سره د دې هجرت په نیت باندې او د دې جهاد په نیت روان شو چې کله مدینې ته زما نبی رسېدلی دی بیا زما نبی درې قسمه جهادونه کوي اول جهاد اقا مدینه کې هغه د مکی جهاد بیا هم نه دی پرېښودی بیا به هم قرآن بیاناو بیا به هم دعوت ورکاوه اسلام ته بیا به هم د اسلام دلایل بیانول دی په مکه مدینه کې بیا اولنی بیا هم دقه جهاد دویمه درجه کې زما په نبی باندې جهاد او خو په مرتبه د وجوب کې نو اذن للذین یقاتلون بانهم ظلموا وان الله لعلى نصرهم لقدیر چې الله فرمایي څوک چې د سره جنگ کوي زما مؤمنه بنده وی وجنه بیرته بیرته اوس تا ته اجازت ته اباحت ته تا ته جایز دی که ته سره بیرته جنگ کې نو شي کولی خو درېیمه درجه به یې داسې راله چې دای فرض کړه کتب علیکم القتال وهو کرح لکم الله پر قرآن کې صحابه او پیغمبر ته فرمایي په تاسو باندې د کافر سره جنگ کول پر شوي دي بلکې امر یې کړی چې قاتلو فی سبیل الله د الله د دې دین د غالب کېدلو لپاره وجنګېږئ که ځان ته مسلمانان وویل بلکې کله کله داسې فرمایلي دي چې وما لکم ستا څه عذر خو راته وښیوه ستا عذر سره چې ته د الله د دین دپاره نه جنګېږي ځان له څه بانه نه نوګوره والله
کله قیامت ورځ راشي رب بدنه دا تپوس کوي چې مالکم لا تقاتلون فی سبیل الله ستاسو یو عذر ما ته وښیوئ چې تاسو د څه په بنا باندې د الله د دین په خاطر نه جنګېږئ. هر سړی د ځان ته نن سوچ وکړي ته څه وجې نه قتال نه کوې مالکم ځان سره لږ کښېنه او ځان سره کله حساب شروع کړه ته د څه د وجې نه جهاد نه کوې فرض درته نه ښکارېږي نو قرآن دې نه دی ویلی چې کوتې به دا فرض دی ولې نه جنګېږي مال د سره نشته دی د محمد رسول الله سیرت او تاریخ وګوره چې هغه سره د دې نه چې د ټولو نه غریب انسان و خو هغه د دې سره د دې غریبۍ نه په یوې غزوې د وجې نه بلکې ارمان به یې داسې کاوه چې زړه مې دا غواړي چې د الله د دین د غالب کېدل دپاره د یوې غزوې نه هم په شا رانشم لږ پاتې نشم لږ کله به یې د دې خبرې ارمان کاوه ارمان مې زړه د هغه کوي د الله نبي به داسې ارمان کاوه چې لوددت ان اقتل فی سبیل الله ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل زړه مې داسې غواړي چې لس کرته د الله د دین په خاطر شهید کېدی بیا ژوندی کېدی بیا شهید کېدی. نو یو څوک دې دا وایي که یو سړی مثلا د چا غاټ عذر دی چې زه خو د دین بل کار کوم که نه وایي ستا نبي ولې د دین بل کار نه کاو که ته وایې زه عالم یم غټ شیخ یم نو داسې ځان ته لږ وګوره ستا د نبي په شان علمیت او شخصیت او شیخ پرستي د هغه چې کوم علم و والله که د ټولې دنیا خلکو علم د محمد رسول الله علم ته ورسېږي لږ الله ورته داسې فرمایلي و لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير والمجاهدون في سبيل. دا خبره پرې غوږونه کې کېده وه که ته د دین والله هر کار کې پس ته ایمان نه رسته ستا یو عمل جهاد ته نشي رسېدلی ته به د دین ډېر کارونه کې او دی کې شک نشته والله په دې کې شک نه چې د دین سره پاسه او یا حصې دي په ځینو روایاتو کې راځي د دین کارونه ډېر شی دي او ښه کارونه پکې شته دي خو پس د ایمان نه قتال فی سبیل الله یا جهاد فی سبیل الله ته والله که یو عمل زما او ستا ورسېږي لږ سړی راغی نبي صلی الله علیه وسلم ته ویل یا رسول الله ما ته داسې عمل وښیوه چې زه د مقاتل فی سبیل الله د مجاهد فی سبیل الله سره په ثواب کې برابر نبی صلی الله علیه وسلم ته وفرمایلې ته دا د وسې شته چې مجاهد نن د کور نه ووته تر دقې ورځې نه د سار نه روژه شي او هغه چې د کوم وخت نه د کور نه ووته د دغه ماخوستن نه تر ساره پورې هره شپه تهجد هره ورځ روژه تر دې پورې چې مجاهد واپس راشي دا د وسې شته هغه ویل یا رسول الله دا خو مې د وسې نشته د الله نبي ورته وایي لو توقته دا خبره پرې غوږ کې کېده وه که د دې طاقت هم درته میلاو شي بیا هم والله که ته د مجاهد فی سبیل الله ثواب ته ورسېولې د هغه د اس خوشان هغه هم د هغه په اجر کې د هغه خوب هم د هغه قدم کېښودل د هغه د اس منډه د هغه د اس دوړي د هغه د هرې خبرې دا د هغه په میزان کې کېښودل کېږي ستا هره خبر چرته بیا هم هغه ته نشي رسېدی دا خبر یاد ساته چې دې خلکو سره د دې مقام چې کم مقام دی دې ته د هر چا رسېدل نه کېږي لږ قتال خو لا قتال دی یو دو حدیث مختصر یو حدیث صحیحه کې راغلی نبی صلی الله علیه وسلم زمانه ده نبی صلی الله علیه وسلم دور دی صحابي وفات شو او د الله د نبی طریقه دا و جنازه به پار چا کوله چې مسلمان به سوا د هغه خلکو نه چې په چا پردی حقو چا باندې به پردی قرض و د هغه جنازه به نه کوله سړی مړ شو د الله نبی جنازې له راغې عمر ورته وایي یا رسول الله د لاس نه یې ونیو ویل یا رسول الله په دې سړي جنازه مه کوه ولې انه رجل فاجر دا بد عمله سړی دی لږ چې عمر ورته بد عمله وایي و به پکې بد عملي عمر په چا باندې هسې دا ګواهیانې نه ورکوي څه به پکې و ځکه یې راسې د الله نبي صحابو نه تپوس کوي دا سړی چا د خیر په کار باندې لیدلی دی یو صحابي وایي یا رسول الله ما لیدلی دی چې یو ځلې په میدان د جهاد کې د الله د دین د په خاطر د شپې څوکیداري کوله په دې خیر مې لیدلی په نور نیک اعمالو مې نه دی لیدلی د الله نبي چې دا خبره واورېده دې صحابي ته د مرګ په حالت کې داسې خطاب کوي څه ورته وایي اصحابک یظنون انک من اهل النار وانا اشهد لك بانك من اصحاب الجنه عمر او د عمر خونته خلک وایي چې دا جهنمی دی خو محمد رسول الله وایي زغونته شخصیت وایم چې ته جنتی ولی تا یو شپه د الله په لار کې څوکیداری کوي
یو سړی دی هر قسم جرمونه کړي به ګناونه به کړي صرف د پردي حق خبره بدل نه لګا او نور به هر قسم جرمونه کړي خدای وی شپې څوکیداري پوج دا مقام ولي والله دې عمل ته بل عمل نه رسیږي مساله بدل لرک نبی صلی الله علیه وسلم دویم حدیث ته امام ترمذی راوړی نبی صلی الله علیه وسلم غازیان ولېګل غازیان چې جهاد ته سار ولېګل زئی پلان کیږي تا پاغو کې یو صحابي عبد الله ابن رواحه ولېکول تم پکې ځه عبد الله ابن رواحه د رسول الله صحابي دی به اخر شهید شوی هم دی لوی مقام ته هم نصیب شوی خود د جمعې ورځ ذهن کې یو سوچ وکړو ویل نن جهاد ته زما اسرا سره تیز را سره دی او زبر سکارو کما د جمعې موز په محمد رسول الله پسې وکم او به په ملګرو پسې ځان ورسو ملګ په چا پسې مون محمد رسول الله پسې مون او په کوم ځای کې مون په مسجد نبوي کې مون یو مون په یو سر باندې خو د الله نبی چې جمعې مونږ کو عبد الله ابن رواحه ته وي تمانوي لګره سار په غازیانو کې هغه د الله رسوله زتلمه خو نیت مې داو چې د مانسن رستا پسې به جمعې مونږ کو په مسجد نبوي کې د الله نبی او تسوي دا د جمعې مونږ په مسجد نبوي کې او د بل طرف ته سار وخت تل دسی او توي لو انفقت ما في الارض ما ادركت فضلة غدوهم زما صحابي کدا ټول دنیا راواخلي دا اوس د الله په لار کې خیراتی کې هغه غازیان چې سار وختي تللی دي والله دا غي ثواب ته نشه رسیدلې لګ د دې د وجنا نبی صلی الله علیه وسلم معاذ ابن جبل ته ویلي معاذ یو راس الامر دی د ټول خبرو سر اخو اسلام دی هغه کې خو شک نه اسلام خودس یو خبره ده چې د دین په غیر یا ایمان خودس یو خبره ده چې د دین زما او ستا یو خبره په غیر د دین قابل قبول نه ده دا خو بخامخاوي کلمه خو بخامخاوي خو دې پس یو عمود الاسلام چې ستنې چې دا مونږ دې خدایا تکه وساتا زروا یا ذروه سنام الاسلام الجهاد فی سبیل الله دا په دې وخت کې کېدوا چې د اسلام د ټولو نو چته حصہ چې دا لکه د قوب چې او چته حصہ کمای دا الجهاد فی سبیل الله دې ته یو عمل هم نه رسیږي دا خبره ز په سبې نه باندې کوم نن زمنګ په دنیا کې په مسلمانانو باندې ډیر بد حال روان دی په مسلمانانو او دا جهاد دوه غټ اغراض دي چې څنګه قرآن نه معلومیږي لګ یو د جهاد دا سوچ دی چې لتكون کلمه الله هي العليا یو د جهاد دا مقصد دی چې د الله دین په دنیا کې غالب شي او دا ټول دنیا کې چې څو پوری د الله دین نه غالب شوي او په هر ځای کې د الله د دین جنډا چته شوی نه هغه پوری به جهاد کول پتا پر دي دا یو اهم مقصد دی لګ او ځکه چې ته قرآن ګوري په هر ځای کې دا وایي قاتلوا فی سبیل الله وما لكم لا تقاتلون فی سبیل ولی دی خبرې په سوچ باندې ته ولی قتال نه کړل دا خو ډیره اهمه خبره د دې نه بغیر کدا دې په دې نیت کې نه کدا خبره دې په دې نیت کې نه کته د مال په حیثیت جنگيږي کته د وطن په حیثیت جنگيږي کته د خودن په حیثیت جنگيږي کته د خلکو ته د شجاعت د ښکارا کولو نبی صلی الله علیه وسلم دی یو تم مجاهد نه ویلې بلکې صرف هغه چاته ویلې چې من قاتل لتكون كلمه الله هي العليا چې چا سوچ صرف دا وی چې د الله دین په دنیا کې غالب شي بس خدویم الله یو بل خبرم کوي دا خبرم کوي ما او تا وی دسی وی وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله یو خدا خبر دویم وی والمستضعفين من الولدان الله فرمای په دنیا کې والمستضعفين من الرجال والنساء ډیر سړی او خزه او ډیر بچی کمزوری دي ظالمانو کمزوری کړی دي د دې د خلاصولو لپاره تولی قتال نه کوي الله فرمایي سړی دي غریبانان کمزوري شوی دي بس کفر زور ډیر دی هغه عمل کې پاغه علاقه کې د کفر زور ډیر دی سړی دي غریبانان کمزوري شوی دي خزي دي کمزوري شوی دي واړه واړه بچي ماشومان دي او الله تعالی ته دعا کوي چې یا الله دي ظالمانو له نجات راکړي یا الله خپل طرفنا ولی او ناصر راکړي خاطر باندې الله وي تولی نه جنگيږي والله دې اته چې څوک ګوري
والله تبګنوي چې د آیات نن د فلسطین او د غزې په باره کې راغلي دي چې د هغې حالت ته وګورئ. د آیات د طرف وایي هغه کمزوري سړي، هغه کمزوري ښځې، هغه کمزوري بچي، واړه هلکان او جینکۍ چې الله ته وایي چې ای ربه څوک په دنیا کې خو داسې مسلمان نشته دی، داسې یو سړی نشته دی چې زموږ مدد وکړي. ربه تا ته سوال داسې کوو اخرجنا من هذه القرية الظالم اهلها، الله د دې ظالمانو نه خلاص کا، او یا الله ته د خپل طرف نه څه مدد راولېږه، څوک خو مدد نه کوي. الله ته نن سوچ وکړه، ته خپل ځان ته لږ فکر وکړه چې نن چېرې د مسلمانانو سره څه کېږي. والله تا کم یو سوچ چې د دی په باره کې کړی دی. یو خو د ټولو نه هم سوچ خدا و که الله یې چاله توفیق ورکړي او سړی وي او دغه مسلمانان ښځې او دغه مسلمانان سړي او دغه بچي لاړ شي او خپل ځان میدان ته ور واچوي او الله نه یو لار وغواړي چې الله ته سوال وکړي زما ربه ما له د دې خلکو په خلاف باندې د جنګ کولو توفیق راکړه. داسې خلک خو دنیا کې ډېر خلک شته دی او الحمدلله تر قیامته پورې به داسې وي. خدا او ټولو نه اولنۍ خبره خو داسې ده، داسې یو سوچ وکړه چې د دې خلکو په خلاف باندې، او دا خبره یاد وساته که د نور چا د لاسه شهید شوي یو شهید به، او والله که د یهودو د اسرائیلو او د دې نصاراو د لاسه شهید شي زما نبي فرمایلي ډبل شهادت به ته میلاویږي. لږ زما د دې امت صحابه چې دی په داسې باب کې چې د یهودو سره کله مقابله راغلی ده، که د رومیانو سره راغلی، که د پارس سره راغلی دی، والله زما د نبي صحابه چرته په شا شوي نه دي، بلکې زما د نبي صحابه به دا ویلي یا رسول الله که د عمر نه کشر یم خو ما ورته ورپرېږده. بس غندق په غزا کې عمرو ابن عبدیود کافر، دا ډېر خطرناک کافر و. عمرو ابن عبدیود داسې کافر و ده ته به په میدان کې څوک نشو ټینګېدلی. زورور پهلوان سړی و، اسلحه باندې ډکو او اسلحه سم اسلحه اغوستې وه. صحابه ورته وایي غږ کوي هل من مبارز، په تاسو کې څوک شته چې ما ته میدان ته راوځي. لږ صحابه ورته وایي چې څوک د پکې شته هغه جنت والا، تاسو چې جنت تاسو له ډډ کوي ما ته میدان ته راوځئ چې تاسو له جنت ته ځو کېمه. لږ علي ورته وایي یا رسول الله ما دې کشر عمر کې ورته پرېږده. بس رسول الله ورته وایي علي ته خو ډېر کم عمر والی، ځکه علي لا په دغه وخت کې چا خبره 20 کالو تم نه ورسېدلی، او عمرو ابن عبدیود چې و دی د 90 سال عمر سړی و. هغه بیا غږ کوي علي وایي یا رسول الله ما ورته پرېږده وه. هغه بیا غږ کوي رسول علي وایي نبي صلی الله علیه وسلم ورته ویل صحیح ده علي ورځپېده. خو میدان کې علي داسې سړی نه و چې هغه په شا راته. هغه ورته وایي څوک یې؟ عمرو ابن عبدیود ورته وایي ځکه دم زغره اغوستې وه. وای زه علیمه. عمرو ابن عبدیود ورته وایي هغه ترونه دې را میدان ته کا، مشران دې را میدان ته وړوکې ستا وینې تویول زړه مې نه غواړي، مشر را وړاندې کا. علي ورته وایي زه ستا وینې تویول زړه مې غواړي، ما ته ته کافر ښکارېږي، زما زړه ارمان دا دی چې زه تا مردار کړم. لږ هغه چې دا خبره واورېده راکوز شو میدان ته، او دا توره یې داسې پړقې وله داسې ورکړو تا به ویل چې د اور شغله ده د دا توره، داسې تېره توره ورته وه او ډک و د اصلحې نه. علي سره نیزه ورسره وه په لاس کې، د هغه سره د دفاع لپاره چې کوم اسباب درخ دا ټول اسباب ورسره و چې هغه کافر پې اول ګزار وکړو ده ورته خپل درخ چې کوم ډال و دا یې ورته مخې ته کو، او ډال د هغه په دې توره ډال کې د هغه توره کلکه ونښتله. اگر که لږ غونتې اثر د علي سر ته ورسېدو او علي پې چې وروسته ګزار وکړو د دې ولو په منځ کې وه پکانه که امس ذاهبې، لکه پرونی ورځ چې وي داسې د میدان د منځ تېرې ګزار کړی، او یو تکبیر چوت شو په میدان کې چې الله اکبر محمد رسول الله چې واورېدو پوه شو په دې خبره چې علي چې دی غلبه وکړله. داسې نه ویلې چې په شا راشم. ولې صحابه د رسول الله وو، کله چې د خندق واقعه وه، کله چې د خیبر واقعه وه، بیا هم چې کله کافرانو مشر کافر د یهودو مشر چې کوم و هغه هم دقسې اسلحې نه ډکو او داسې اشعار ویلي، ویل زه خو زمری ما، زه خو داسې ما، ما ته میدان محمد رسول الله علي رضی الله تعالی ته وایي یا رسول الله ما ته یې پرېږده، دی ما ته پرېږده یا رسول الله. چې میدان ته ورته ووتو علي ورته وایي ما پېژنې انا الذي سمتني امي حیدرا
کلیس غابات کریح المنظر. زما مور ما ته د حیدر نوم ایښودلی، زما مثال د جنگ د میدان د، زما مثال د زمري مثال مې دی. اوس به پته ولګېږي. او چې علي پې ګزار وکړو، ولې؟ هغوی ته دا پته وه چې دې کې ثواب دی، هغوی ته دا پته وه چې دې کې اجر دی. هغوی به د دې یهودو په دې مرګ باندې خوشحالېدل. هغوی به د دې، او دا یوازې زموږ د صحابو صفت نه و، بلکې زموږ د دې ټول امت چې تاسو ګورئ، که د طارق ابن زیاد یا د طارق ابن عمر واقعه ګورئ، که ته د دې امت د هر یو پهلوان واقعه ګورئ، والله هغه ټول دقسې واقعات دي. ناول مې عرض دا کولو، که الله توفیق درکړی، دا ژوند چې دی دا به خامخا ختمېږي. دا ژوند، دا سبیل الموت غایت کل حی فما نیل الخلود بمستطاع. دا خبر یاد ساته، مرگ د هر ژوندي لاره ده په دنیا کې پاتې کېدل. والله وما للمرء خیر فی حیات اذا ما عد من سقط المتاع. والله که په هغه ژوند کې د انسان خیری، لکه چې د کټ کې د څوک د یو کټ نه یو چاته کټ تاچي، او بل لکه د بړستنې په شان دومره بوډا شي، خلک وایي دې کټ ته واړوئ، دې په داسې ژوند کې والله څه خیر وي. بس مرگ به راځي. خدای یو ټکی یاد وساته، د مرگ په دې بستره چې کومه سخته ده، والله دا سخته صرف د کافر د تورې په ذریعه باندې دا سخته صرف ختمېږي، بل په یو شي نه ختمېږي. د مرگ ډېره سختۍ ده. حتی کې لوی سړی محمد رسول الله چې د دنیا نه تو صحیح حدیث کې راغلی، داسې به ویلې لا اله الا الله ان للموت سکرات. قسم دې لا اله د الله نه سوا د عبادت د مرګ ډېرې سختۍ دي. مانه په مام سختۍ دي. زموږ مور عائشه فرمایي، ما چې د رسول الله مرګ لیدلی، زه وایم ما چې دا څومره سخت تریخ مرګ ولګ. دویم خلیل د رسول الله، د الله چې دی دویم خلیل ابراهیم، الله ته د مرګ نه وروسته تپوس وکړو، ابراهیمه مرګ څنګه و؟ ویل یا الله داسې دومره سخت و لکه یو سیخ چې که سپودن احبیه، لکه یو سیخ چې چا په اور کې ګرم کړی او په دې لمدو وړو کې کېږي او داسې راکاږي او دا څخارې خیږي. الله ورته وایي ای ابراهیمه هونا علیک، ما د باندې مرګ آسان کړی و، مرګ ډېر ګران دی. یو حدیث کې راغلی دی، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي صرف دا ملک الموت مرګ دا لیدل، والله دا الله نبی رسې فرمایي چې دا د زرو تورو د گزار نه صرف دا لیدل د ملک الموت چې توینه دا د زرو تورو نه سخت لیدل دی. داغه چې کوم د هیبت رنگ دی، داغه چې کوم د هیبت شکل دی، لمعاینه ملک الموت احون من الف ضربه بالسيف. په زرو تورو چې څوک وي او دا ملک الموت یو ځل ویني، دا زر توري ورته آسان ښکار شي داغه ملک الموت د لیدلو سره. مرګ خو به خامخا راځي. دا مرګ د دې سختۍ نه، دا یو د توري کو په دا گزار، یا د کافر د توپ گزار، یا د تا کافر د ټمبم گزار، یا د هغه د هر یو، والله د الله نبی فرمایي داسې اثر وی لکه د چا په خپه کې چې ازغې لاړ شي، دومره آسان مرګ د شهید وی لګ. هغه تاسې صرف لکه هغه کې هم د هغه یو ارمان، هغه د هغه خفګان نه، د هغه تکلیف نه، بلکې چې کله د شهید ساخیږي، والله حرام ویلي پست ورد بالکعبه، بخ مزه وکړه زما د پرب د کعبې قسم یې وسې خوان وکړه. خباب ویلو دا خبیب ویلو ولست ابالي حين اقتل مسلما على اي شق كان لله مسرعي وذلك في ذات الاله. ول د دې می څه پروا نشته چې د الله د دین د پاره زره زره شمل. مرګ خو برازي خو اول د خپلو د غزې د مسلمانانو، د فلسطین د مسلمانانو د ټولو نه اولنې سوچ داسې وکړ چې هغه مسلمانان، هغه خزي مسلمان، هغه بچي چې نن يهود په لوبه کوي پاغو باندې، اما لله والاسلام حق يدافع عنه شبان وشيب. د الله او د اسلام په ما ته دومره حق نشته چې د دې الله او د اسلام په خاطر دغه مسلمانانو دفاع وکړي. تا ته پته نشته هغه مسلمان خور چې د فلسطین دا او کده غزا او کده دنیا په بل یو ګوټ کې هغه مسلمان خور زما استاد کافرو په قبضه کې را الداعیات نبیهن محمد. هغه د سوي زستاد هغه پیغمبر امتی ملکه ته چې د کم پیغمبر د امتی دعوه کوي.
كيف القرار وكيف يهدأ مسلم والمسلمات مع العدو المعتدي. اے مسلمانا سرنگ قرارے درزی سرنگ رزق خوشحال دے تا تا پتہ نشته دے چنن مسلمان خویند استاد کافرانو په قبضه کې دی لګ هغه مسلمانان خويندې چې کله يهودي رانيسي کله چې یو کافر انګريزي رانيسي هغه د خلین یو ټکه خيږي الداعيات اذا خشين فضيحه هغه چې د خلین دا ټکه چې کله د بیزتۍ نه ویریږي د خلین دا ټکه خيږي چې الله ارمان دې چې منګل سره پیدا شوی نه ویلګ تر خپل عافیه خور ته سوچو کا تر بلی مسلمان خور ته سوچو که اے مسلمان ځان ته د اسلام دعوی کوونکا والله په ټوله دنیا کې چې یو مسلمان خور د کافر سره والله کده یو مسلمان غاړه آزاد شي په غیر داغه د آزاد ولونه چې تا ته پته چې ستا یو خور مسلمان د کافرو په قبضه کې ده والله کړه ټوله دنیا د ټوله دنیا د مسلمانانو غوخه زره زره شي چې څو پورې دغه یو مسلمان خور دغه ازادي نه شي والله د ټوله دنیا ورانه ول جایز دی بیاله په دې کې بدا سوچنه کې کله دغه خور د آزادول دغه مسلمان خور د آزاد دغه د فلسطین و غیره د هر ځای کې چې مسلمانانو بي عزت کیږي والله کله دې زما استاد دې ټول خزو خويندو دا ټولي په بي عزت شي والله دا خیر دې دا مسله نه لوی مسله دار چې دغه خور دا پتا فرض دي چې دا آزادول غواړي یو خو مخکنی خزیره یو وسنی خزیره یوازې دا خبره د سړو نه ده والله دا د خزم نه هر خزه به دا سوچ کوي چې زما خور مسلمانه خور چې په جیل کې پرته را یا د يهودي سره په قبضه کې را د دې د آزادولو سوچ با دا به سړیم کوي دا به خزم کوي مخکنو خزو تاریخ او سیرت ته چې وګوري زمانہ ودا هارون رشید بادشاہ زمانہ وا هارون رشید بادشاہ یو انصافی بادشاہ او عادل انصاف والا بادشاہ په دغه زمانہ کې رومیانو یو کار وکړو د مسلمانانو یو څوخ خزي وتختولې کله چې هغه زمانہ کې یو عالمو هغه چې لري خبر شو منصور ابن عمار چې مسلمانان خزي دي او کافرو نیولې دي هغه هارون رشید بادشاہ ته مخامخ تقریر وکړو دا ټول دنیا خلق را جمع شوی دي او دا د عالمانو فریضوي چې عالم سړی با هم حاکم وقت ته د حق خبره کوي هم به عوامو ته کوي هم به د اودرای کوي هغه ته به د حق او د انصاف او صحیح لار کوي خلکو ته تقریر وکړه او خلکو ته ویلې په ټولو دا فرض ده چې څو پورې د خزینه راځي شي پار سړی او خزه دا فرض ده چې د میدان ته ورځي لګ خزه یو چا خطا یو خط راواچو یو بټوي راواچاله چا په دې تقریر په دوران کې خطي چې کولاو کو په خط کې خزي لیکلي دي چې اے شیخ منصور دا خط د یو عربي خزي خط دی لګ او په دې خط کې دا لیکلي زه د عربو خزي ما زما نور څه وس نه کېږي دغه خويندو د آزاد ولپا زما د سر کمسي ما په دې بټو کې باندې کلی دی لګ او زه تعالی د الله په نوم قسم در کوم شیخه عالمه زما د دې سر د کمسونه د غازی د واګو مهار جوړ کا داغه رسۍ او پړی ته جوړ کا کسبا د قیامت ورځ راشي چې الله ته وایم چې دغه خويندو د آزادولو لپاره زمام دا واس کېدو بس خطه چې واوړو او هارون رشید بادشاہ ته وای دی خط ته لګو ګوره هارون رشید بادشاہ چې خط واوریدو او د ټولو مجمع فبکا وبکا من حوله هغه په خپلم په جړا شو د ټولو او هارون رشید بادشاہ قسم وخور چې والله ز بادشاہ ما ز سړی ما ز خزانه ما ز د کافر غلام نه ما زمان د نبی د زمانینه یو بادشاہ چرته د کافر غلامینه نه کړي ویل څو پورې چې دا خزي ما په خپل لاس ری آزادی کړي والله کزر جونی ورزم تیرا کما او میدان ته وردانګل اق خزي ټول آزاد کړي وسی خرسي ولینا وسی داغو پزیر دی چې آزادی کې والله دسی سړی دته د سړینو مېلم دا د توحید د سړی توپ توهین دی لګ دا یوازې د شنره دا په ما او تا فرض د مسلمان اورورا سبا که قیامت ورځ راشي مرخ خو عاصم را روان دی مرخ خو به هر صورت مړو خو د دې لپاره تاسو سوچ کړی دی د دې دین په خاطر دې څه کړی دی دغه مسلمانانو خويندو په خاطر دی اخر کړی چې دی لګ دوی مواقعه کې ناشنا واقعه دا غم ډیر عبرتناک واقعه د بصره په علاقه باندې رومیانو حمله وکړه
او کله چې رومیانو حمله وکړه یو لوی عالم دی شیخ عبدالواحد خلکو ته تقریر وکړو بیان وکړو او په دې بیان کې خلکو ته رسی ویلې چې هر مسلمان باندې فرض دی او د جنت د خزو د شهیدانو لپاره دغه شان بیان کو چې دسي خزي الله شهید لور کوي دا د صحیح حدیثونو دا خبره ثابته ده یو خزه په دغه دوران کې ناس سره په دې مجمع کې په دې تقریر ته ناس سره هغه خزه ته ام ابراهیم په نوم باندې مشهور ده هغه وایي چې خاطسی جنت کې د سي خزيري او شهیدانو له الله ور کوي زما زوی له ارڅو خزه ور کوي خو زه د خپل زوی داغه نکاح د دغه حر نه علاوه د بل چا سره نه غواړم نو څه چل یو کو بادشاہ دا عبدالواحد شیخ ته وایي دا 10 روپۍ دا دغه حر دا دغه مہر شو دا وسره والا او خپل بچي غیږ ته رانږدې کو بچی ته وایي زما بچیا په مخه به ورځي زما بچیا ما د خپل سینې شودنه دی بخلی زما بچیا ما او تا دی الله د قیامت د میدان نه بغیر د الله د میدان د مخ نه بغیر دی ما او تعالی بیا یو بل سره نه مخامخې بچیا پشابه ناراضي بچیا او عطر یو تو لګول او ته ویلې بچیا څوک چې وعده کوي عطر لګي بچی دا عطر سره د دقه سي نه ولګو شکل میدان ته ورتلی ولی ما استاد وی حوري سره نکاح کړی دلته شیخ توي دا زما بچي به خامخا ځان سره بوله میدان کې وګدا واقعا ده خو چې کله میدان کې زوی شهید شو واپس چې شیخ راضي او نو څو ملګری شهیدان شوی سجوندي دا خزه په لار کې ولاړ را شیخ عبدالواحد خلکو توي چې دې خزه ته تسلیه زکه و زور کوما خو خزه ته سوي خزه توي داولنا شیخ خبره واوره که زما بچي نه شهید شوی او الله زما هدیه نه قبول کړي خو مال به لګ تعزیه او تسلی لاله راک او که زما بچي شهید شوی مالا پزیر تعزیه باندې مبارکی را کړه شیخ وتوی الله ستاده بچي هدیه قبول کړي هغه شهید کړي هغه شه امید ساتو چې الله دې حق حوري سره نکاح کړي کم چې تا غوښتل لګ بس پسیده دا خزه پرې وته ولی والله دې تاریخ ته دې خلکو دې قصو ته چې سوچو کې او زمونږ دې مسلمانۍ ته صحابه کرامو حال داغي تاریخ د نور خلکو تاریخ او زمونږ دا مونږه اسی غپ لګو په اسلام او په دین پورې لګ دا خزه چې کله ودشلا مورې خپل بچي ولیدو په دقه شپه باندې خپل بچي چې ولیدو بچي چې دې په روزه خضراء وفي قبة حسنة بچي د جنت پشنه باغچه کې ګرځي خسته کوټه غوسه د خپل مور ته وای موري ابشری زیره قبول کا مال لم دقه سي خزرا کړ کما نکاح چې تا تړل د دې لپاره لک سوچ کول غواړي اول زما مقصد دار اولنې خبردار کله چاله د دې توفیق ورکړی دا ډیره خبره کدا توفیق راته نه ملويږي ساسره چې سمال در سره ده دا مال د هغه مسلمانانو که یو مدرسه ده د مدرسې طالبان د ولګي مړشي هم خیر دی که یو مسلمان د ولګي مړشي هم خیر دی که یو مسلمان لا علاج مړشي هم خیر دی خو والله هغه ځکه دا غو شکست چره ټول دین د پاره بلکې دام یاد اوساته یوازې راغی د پاره خبر نه والله سبا دا خبره پته امر روان شیخ الاسلام فرمای ابن تیمیه رحمه الله که یو طرف ته هر حاجتمن انسان دی که حتی که ستا خزا ولی نرا که ستا بچی ولی نری خیر دی کدا پدې دسه وخت کې د ولګي مړشي ته په نه ګناګار که هغه خلک کمزوري شو د یاد ساته که هغه خلک نن دي کافرو غزاوني ولا او یا د مسلمانانو بل ملک داسه والله په غزا د صبر نه کوي سبا د مکه او د مدینه او سبا ستاده پاکستان د ټوله دنیا نمبر دی بیل دا سوچ مکواله د کافرانو الله فرمایي ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينه د دې کافرانو به همیشه دا سوچ دی چې دا کافران همیشه پر چې څو پورې ته خپل اسلام نه اړولې دا تا نه پریدي لګ الله خپل نبی ته وایي زما نبی ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم زما نبی دا يهود او نصارا تر هغه پورې دنه نه خوشاليږي څو پورې چې ته خپل دین پسې نه روان کړې ندی پریدي دا خبره یاد ساته دا کافران دا ټول کافران ستا په خلاف باندې دا یودي د سمویا چې
چې دا غني د سیده او دا غني د سیده والله اسرائیل دی والله ک ټرمپ دی کانګرس دی والله ک سپین دی او په لندن دی والله دا ټول یو دین دی یو ملت دی الکفر ملت واحده دا ټول یو ملت دی الله څخه فرمایي وقاتلوا المشرکین کافه کما یقاتلونکم کافه هغه پتا کې فرق نه کوي چې دا د دې ملک دی او دا د دې ملک دی الله وي د قشان د ټولو سره وجنګيږي یو دویمه اهم مال کړل الله درکړي دا زکات نه هم زیاته فریضه ده زکات نه دا زیاته ولی الله په قرآن په فرمایي وانفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بايديكم الى التهلكه ځان متبا کوي مسلمانانو مالم خپل ولګوي هغه د ابوبکر تاریخ را ژوندې کوي د عمر تاریخ را ژوندې کوي خپل ټول مال د الله د دین لپاره وقف کړو نو کو استعمال تا تفتای چې په صحیح طریقه باندې هغه ځای ته رسیږي د الله نه ویریږي او دغه خلکو صحیح په خپل مال کې وباسلګ او درېمه اهمه خبره هغه دا درونو چې دغه مسلمانانو لپاره د الله نه دعا غوښتل په ما او تا فرض دي لګ لازمه ده په هر مسلمان باندې والله صحیح حدیثونه معلومي دعا چې کم کار کوي وجاړه خپل الله ته ساده دعا دا اتمام نه هم زیات کار کوي الله تعالی فریاد وکا یا الله زما د مسلمانانو خويندورونو سره زکیږي یا الله دعا په هر فرض مانځ کې دعا وکا په هر سنت مانځ کې د شپې خپل الله ته وجاړه چې الله نن د دې مظلومانو غوخي ولي باديږي یا الله دا کستاو زما پر ځل کې لګاموي والله ما او تابه شپورس په سجده باندې الله ته پراته وي چې دغه مظلومانه بلکې هر یو سړی رسي خبره را چې صرف بس د خپل خېټه باندې د ځان نه جوړ کړي دی یو روپۍ 2 روپو د پیدا کول سارو زو ما خام روزه دې ته سوچ نه کوي چې د مسلمانانو سره سکیږي یو درېمه اهمه خبره هغه دارا چې دعاګانې د مظلومانو لغوختل غواړي زکبا عمر رضی الله تعالی عنہ خصوصي د علی کتاب مبارک ویل الله یا الله تا ته دعا د کوم یا الله اللهم عليك باهل الكتاب بالكفره من اهل الكتاب یا الله دا کافر اهل کتاب که اسرائیل دی او که انګریزان دی او که يهودي الله دا تبا کولی الذين يصدون عن سبيلك زما رب دا خو هغه خلق لري ساده دین خلق منه کوي دا هغه خلق لري چې هغه یقاتلون اولیاءک ستا بندگان مؤمنان وجنی الله د دې خلقو په خلاف باندې الله دا تباک الله دعاګانې وکړه دې لپاره خصوصي الله نه موږ دعا کوو یا الله موږ ځان ګناګارم ګڼو الله موږ له ټولو نه اول توفیق راکړه چې دغه خلقو په خلاف باندې وجنګيږو یا الله دا تاسو سوال کوي یا الله د هر مسلمان رور لا خور لا ار یو چاله دا طاقت ورکړي یا الله چې داغه غشي دغه کافر ته ورسیږي یا الله زمونږه مرمۍ زمونږ د لاسو د خپو هر قوت الله موږ له دې قوت راکا چې دغه خلکو په خلاف باندې ستاد رضا پاره وجنګيږي یا الله د ټولو نه اول سوال دا کوي یا الله موږ له مالی جهاد کولو د خلکو په خلاف توفیق راکړي یا الله ربا زمونږ دعاګانې سوالم ته تداري یا الله دغه مظلومان الله ته په خپل بدنګانو ډېر خپکیږي یا الله د یو مؤمن په وجبان ته په مخکې زمانہ کې ټول کافران نصر کړی دی یا الله یو مؤمن صاحب یاسین قتل کړي والله او تا ټول کړي الله پاستر کو یا الله نن الله ستاسو بندگان مظلومان قتلېږي یا الله خزي ماشومان قتلېږي یا الله تا ته موږ سوال کو الله دغه مظلومانو مدد وکړي یا الله دغه ناصر شي یا الله دغه چغه او فریادونه واوري یا الله دغه د اوازونه او چغه الله د يهود او اسرائیل لپاره الله یې ټمبني جوړه کړي الله موږ له دې توفیق راکا چې د اسرائیل د هر شي د بایکاټو کوي الله او د اسرائیل چې کم خلک ملګری دي لکه امریکا غټ ملګری ده لکه اندواني غټ ملګری دي او چې د دنیا هر کافر ملګری یوازې د اسرائیل د شینه د بایکاټ خبره ته سوچ مکه ورورا دې خبره ته سوچ وکړه چې یوازې امریکا نه یوازې اسرائیل نه دي بلکې دې تم سوچ وکړه چې دا اسرائیل څوک ملګری دي دا غوډ ټولو د اشیاءونه بایکاټ وکړه الله دې موږ له عمل کولو توفیق راکړي رب دې زموږ ناصر او زموږ معین شي واقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين